ماشاءالله. حقیقت او امامت پخت لمانا، حقیقت او امامت پخت لمانا، حق زما غندے دیتا صاحب اسرار کا. ستا پا عصر کی هغا امام پر حق دے، ستا پا عصر کی هغا امام پر حق دے چه حاضر او د موجود ندی بیدار کا. دیار مخ درتا دمرگ آئینہ کی اخی، دیار مخ درتا دمرگ آئینہ کی اخی، او دمرگ پمین جون درتا دشوار کا. د نقصان پا احساس وینا دی پا جوش کری، د نقصان پا احساس وینا دی پا جوش کری، او پا فقر دی شمشیر غند آبدار کا. دا هغا امامت پاک دین تا فتنہ دے، دا هغا امامت پاک دین تا فتنہ دے چه مؤمن دا بادشاہانو پرستار کا. اس ز جامعہ محمدیہ گڑخیل این نمائندہ پطور بوندی ایتو سمخیتا ایدی جامعی روح روا صدر مدرس محترم جناب مولانا نور رحمان سے درخواست کو چاہا روشی ایتو سمخیتا یوسو کلمات پیش. مولانا نور رحمان سے. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وأيضا قال الله تبارك وتعالى إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم صدر ذی وقار، محترم علماء کرام علماء دی دین باندې ماینو مسلمانانو او په پردې کې ناستو په دین باندې غیرتمندو میندو خویندو ټولو نه مخکې زه د جامعې د اساتذه کرامو د طرفه تاسو ټولو ته هرکلی یم. بیا د هغې نه پس موږ د تاسو ډېره شکریه ادا کوو چې تاسو په دغه مصروف ترین اوقاتو کې خپل ټول ضروریات ټول کارونه مخکې ورستو کو و د جامعې په یوې دعوتنامې سره تاسو دلته کې راتلل یقیني وګرځوله. د الله رب العزت نه دغه سوال کوو چې الله رب العزت د دې بابرکته مجلس په خاطر الله رب العزت د دې قرآن مجید د ختمونو په واسطې سره موږ ټولو اورېدونکو مغفرت تامه نصیب کړي. او الله رب العزت نه دا سوال کوو چې الله رب العزت د څومره بیمارۍ چې راغلي دي الله رب العزت د مسلمان په کوم ځای کې د هغې محافظ ناصر وګرځي. عزتمندو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې هر یوه جامعه هر یوه اداره د کال په څه نه څه حصې کې په څه نه څه وخت کې د خپلو ماشومانو صلاحیتونه دا د قوم وړاندې پیش کوي د خپلو د مشرانو
وړاندې پیش کوي نن الحمدلله جامعه محمدیه هم دغه سټیج دغه یوه مرتبې ته رسېدلې ده چې دا د تعارف محتاجه نه ده. الله رب العزت مهربانۍ سره سره یا الله رب العزت د توفیق سره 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 د مشرانو هغه دعاګانو هغه اثرات دي چې دا الله رب العزت موږ ته بېسوره بېمیناته راکړي. عزتمندو څه وخت داسې و زه اکثر خبره کوم چې څه وخت داسې و چې موږ په کلي کې د قرآن مجید د تراویح د ختم دپاره حافظ خو نه میلاوېدلی. د مشرانو هغه درد د مشرانو هغه فکر هغه دعاګانې و د الله رب العزت خصوصي فضل کرم سره الله رب العزت دې مقام ته دې سټیج ته دغه مدارس دغه کله ورسوو چې الله رب العزت هغه حافظان ته مرضیات کړو چې الله رب العزت هغه ماشومانو زیاتوالي د وجې نه موږ ته په جوماتونو کې اوس کم ډېره ځای میلاوي د قرآن مجید د اورولو دی. دا د الله رب العزت خصوصي فضل په موږ تاسې باندې دی. که دغه د الله رب العزت دغه نعمت موږ نور زیاتون وغواړو چې الله رب العزت دغه نعمت دی موږ نور هم بړو کړو نور هم زیات کړو نو دغه ماشومانو باندې محنت کول دي عزتمندو. دغه محنت چې کومو والدینو محنت کړی و سختي نرمي برداشت کړې وه نن دغه میوه یې تاسې په وړاندې ده. اکثر ملګري دغه تپوس وکړي چې مدارس څه شی کړی دی. مدارس دغه ماشومان تیار کړي دي چې کوم یې تاسې په وړاندې دي. یې تاسې په وړاندې هغې د مونځ سبق یې تاسې په وړاندې هغې شپږ کلمې یې تاسې په وړاندې هغې بیانات وکړلو. هغه ماشوم چې هغه په خپلې ژبه لیکنه کې محتاجه ده په پوهه سمج کې هغه محتاجه ده هغې سره دغه محنت وشو. هغه ماشومان نن راپاڅېدو په پښتو ژبه کې چې د موږ د کلي نه علاوه ژبه ده موږ د خټک یوه بېله ژبه ده د دې نه علاوه په اردو ژبه کې هغې باندې محنت وشو. هغې تاسې په وړاندې راوړو او په ښې طریقې سره هغې تاسې ته بیانات وکړل. دغه ماشومان دي نن الحمدلله جامعه محمدیه د لاسو 12 ماشومانو د قرآن مجید د اختتام اخري پروګرام باندې دغه پروګرام موږ منعقد کړی دی چې په هغې کې اته ماشومان دا د ناظري دي او دې کې 3 ماشومان دا د حفظ دي. نو عزتمندو په خطبې کې ما یو آیات کریمات تلاوت وکړو چې ان الله یأمرکم ان تؤدوا الامانات. عزتمندو دغه ماشومان دغه والدینو موږ ته د امانت په تور باندې راکړي چې دا ماشوم تاسو سره موږ په دې ځای کې امانت ډېر کوو. دغه امانت دغه دی چې قال الله قال رسول دې ته وشیلی شي. هغې ماشومانو باندې موږ محنت وکړو هغې باندې موږ سختي وکړه هغې سره موږ نرمي وکړه هغې ته موږ د وخت پابندۍ اصول بیان کړو. هغې مور پلار هغه خپلو خپلوانو هغه اصولو ته خپله مړیا وتړله هغه سختیو ته هغه سختو نرمو د ځان وتړلو. دغه ماشومان د سټیج ته یې تاسو دغه محنت راورسوي. عزتمندو یوه خبره درته دغه کوم که دغه ماشوم ته تاسې په دې وخت کې حدیث مبارکو کې راسي چې ماشوم د زړه د تختې په شان دی په دې باندې چې څه شی هم تاسې ولیکل په لویتوب کې په سترتوب کې به دغه تاسې وینئ. که دغه ماشوم باندې دغه تربیت دغه سختي موږ په دې وخت کې ونه کړو نو شاید چې په ځوانۍ کې موږ په دې باندې نشو کولی. چې کله د ماشوم عمر د 18 د 15 د 20 22 په پاس باندې شو بیا په ماشوم باندې زور کول اوس په دې ماشومانو باندې هم موږ زور نشو کولی چې بیا ځوانۍ په عمر کې راولګي هغه ماشوم به کومه خبره ومني. که دغه ماشومانو تربیت ما ته په کور کې والدینو په کور کې په دغه باندې سوچ و فکر ونه کړو دې ته فکرمند نه شو قسم په خدای پر دغه خبره واورئ د دې مدرسې د دې جومات نه یو قدم تاسې بار کې یو قدم تاسې بار کې تاسې به د دنیا د فسادونو د دنیا هغه د ډل په خپله اندازه وشي. بعضې ملګري به ناست وي ګاپې شاپې بولي بعضې ملګري به د دې مدرس د دې جومات نه بار ناست وي هغې به یوټیوبونه او دغه ګوګل او دغه انټرنیټ استعمالوي. بعضې ملګري به خدای دې نه کړي په غلو غلطو کې لګوي بعضې به په فحاشیانو کې په نارواو بېحیایانو کې کارونو کې لګوي.
عزتمندو که په دغې په باره کې موت او فکرمند نشو، موت او د دغې ماشومانو سوچ او فکر ونه کړو، موت او په دغې ماشومانو باندې سختي ونه کړو، نو ګوره دغه خبره واورئ، بار د دنیا فتنې فسادونه دي تیار دي غاړې غټې دغې ماشوم ته ویل شوي دغه ماشوم اوس خو به ته د استاد د سختۍ نه وډار شي چې استاد نه ما دې مدرسې نه دا ماشوم وباسلو، دا ماشوم نه د دې جومات نه وباسلو، خو نن خو تا وباسلو، ګوره سبا ته به تا د کور نه هم وباسي. دغه خبره په غوږونو کې کوله او غوږونو سره واورئ چې نن دغه ماشوم ته ډوډګیرونه تدبیر کړه، سبا ته به دغه ماشوم راځي تا به د کور نه ورکوي. دغه ماشوم تربیت په باره کې والدینو غټ کردار دی، د الله رب العزت فضل سره د والدینو غټ کردار دی چې ماشوم تربیت په صحیح طریقې سره وکړي. اوس دغه ماشومان چې کوم د امانت په تور باندې تاسو موږ ته راکړي، موږ یې تاسو ته درکوو. دغه امانت کې یقینا موږ نه مو خیانت شوی وي، خو بیا هم څه نه څه درجې کې موږ ماشوم دې ته تیار کړو چې ماشوم کم از کم ناظرې باندې قرآن مجید، کم از کم په حفظ باندې قرآن مجید ختم وکړل. نو تمام تر هغې والدینو ته چې څه ختمونه دي هغې ته خو زه مبارکبادي ورکوم. بیا هغې والدینو ته یو درخواست کوم، ډېر په عاجزانۍ سره زه ورته دا درخواست کوم چې دغه ماشوم دا تا موږ ته امانت راکړی، دغه امانت موږ ته واپس درکوو، خو دغه امانت نور ضایع نه کړي. دغه ماشوم وخت دی د حفظ کوونې، دغه ماشوم وخت دی د مزید د علم حاصلونې وخت دی. که دغه ماشوم موږ دغه په ناظره پرېږدو، حفظ والا ماشوم په حفظ باندې پرېږدو، نو 2 یا 3 میاشتې بعد دغه قرآن مجید د دې سینونه متونکی دی، دا د دې نه تلونکی دی. که دغه والدین د دې لپاره فکر ونه کړي او د دې لپاره کوشش ونه کړي، مجید د علم حاصلونې لپاره د دې لپاره کوشش ونه کړي، نو دغه ماشوم به خدای نخواسته موږ نه تباه و برباد شي. نو الله دې نه کړي چې کوم کار سبا ته موږ په هغې باندې افسوس کوونکي وو، نن په هغې باندې اول نه یوه فیصله داسې وکړو دنیا دپاره دنیا د تلو دپاره موږ قسمه قسم د سوچونه فکرونه کوو، او د دغې ماشومانو د ترقۍ دپاره موږ کم از کم په خپل ذهن کې دا خبره نه راولو. نو ما تاسو نه دا درخواست دی، دا مې د اپیل دی چې برای مهرباني وکړئ د دغې ماشوم د ښه تربیت دپاره سوچ او فکر وکړئ. موږ خواجه مېلمانه دلته کې را رسېدلي دي، هغې به خپله نطخواني چې کوم مهمان خصوصي دی هغه هم راتلونکی دی، هغې به کوي دا ټایم به لږ غوندې کې موږ لاګي. خو یې تاسو په وړاندې دا درخواست پیش کوم، یو عرض کوم چې برای مهرباني چې څنګه په نظم و ضبط سره، څنګه په طریقې سره تاسو ناست دی، د هغې نه ښې طریقې سره تاسو کښېنئ، په خوش اخلاقۍ سره کښېنئ. کم از کم چې د بار نه کوم مېلمانه راغلي دي چې دا یې ځان سره ښایسته تاثرات یې ځان سره اوسي، چې دا ونه چې دا خلک بدتمیزه او دا خلک بد اخلاقه او دې خبرې کوي، خبرې ته نطخوانۍ ته حمدونات ته دې اړو فکر سوچ کوونه چې دې ځان سره تاثرات ښه تاثرات وو. نو کارکرمونه صرف د بیان نه پاسته به انشاءالله د دې ماشومانو ختمونه کېږي، د هغې نه پاسته به دې دستربندي کېږي، بیا به دعا کېږي، بیا مدرسې یو وړوکې غونډې کې پروګرام د خپل واس مطابق سره د طعام بندوبست کړی، نو ښه په اطمینان سره انشاءالله العزیز تاسو ټول چې دا د ما مېلمانه نه بلکې د الله رب العزت مېلمانه، دا د الله رب العزت د قرآن مجید ختمونو سلسله کې دا پروګرام منعقد شوی دی، د الله مېلمانه تاسو به انشاءالله وړوکې نه وړوکې ستر نه ستر یو کس به هم دغسې نه شي، خو صرف او صرف د نظم و ضبط د ترتیب خیال وساتئ، انشاءالله هر څه به خدای پاک په اسانه باندې وکړي او ډېر په ښې طریقې سره به وکړي. او زه بیا په اخره کې زه تاسو ډېره شکریه ادا کوم چې څومره ملګري د ما د اواز اوري، هغې ته د زړه د کومې نه هرکلی یم، هغې ته او چې کوم والدینو ختمونه دي هغې ته زه خوشخبري ورکوم او د دې خبرې زیری ورکوم چې موږ د طرف نه د تاسو ته مبارک وګرځي. حکیمانو په دې خبرو کې څه کمی بیشی شوي، نو الله رب العزت نه سوال کوم چې الله رب العزت موږ ته په هغې باندې عفو ترګوزر وکړي. هذا واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.